د پاکستان په کمی اسمبلی کې تاسو یو قانون وړاندې کړی وو او دا قانون د افغان کډوالو بلکې د کډوالو په حق لوه لمړی هم کده دې قانون په حق لراته وو اس په دې قانون کې څه دي د کی ګوره بنیادی طور خبر دا سوا کنه چې پاکستان اوس پرې د ریفیوجی کنونشن چې کوم دی دغه سیګنیټری نه دی نو هلته هغه چې کوم بین الاقوامي قوانین دی هغه په پاکستان نه لاګو کیږي ځکه چې دوی په هغه دستخط نه کړی او د دې کډوالو لپاره پاکستان په خپله هم څه قانون تر اوسه پورې نه دی جوړ کړی نو د هغې د وجې نه دلته چې د څلوېښتو کالو نه هم کوم خلک پراته دي د افغانستان د لومړني جنګ نه چې راشروع کې او د نن وخته پورې بیا د 15 اګست نه پسته چې کوم خلک را روان شو شروع کې خو بیا هم چې کوم راتلل هغې دپاره خو چونکې دلته د امریکې په کې هم یو انټرسټ و نو هغه د پاکستان خاوره استعمالوله د پاکستان خلک د پاکستان مشینري استعمالوله نو دوی ته پیسې مسې او ډالر ډېر ورکول نو هلته نه به چې کوم د افغانستان نه خلک راتلل نو دوی به ورته ویل چې موږ انصار یو دا مهاجرین دي نو خیال به لږ ډېر ساتلو ځکه چې پیسه را روانه وه دا اوس د 15 اګست چې کله نه طالبانو ټیک اوور کړی دی هغې نه پسته خو بیا ډېر زیات بد حال و او چې په کوم کیسه کې قانون بیخي غلی یا وړوي نه نو بیا خو د هر چا مرضي وي چې څوک یې په کومه طریقې سره هغه قانون استعمالوي او په کومه طریقې سره هغې خلکو سره بیا چلند کوي نو ډېر غټ احتصال روان و د خلکو نه به پیسې هم اخیستل کېدې د دې خلکو ځورول کېدل په جیلونو کې به هم اچېدل دې لپاره داسې څه تحفظ نه و قانوني تحفظ نه و خپل د کډوالو لپاره به بیا د دغه قانون ګټه څه وي دوی څنګه کولی شي چې له همدې قانونه بیا ګټه ترلاسه کړي ګوره د دې په ګټه دا وي چې یو خو مطلب څوک راشي هغې د دې په دې قانون کې ما غوښتنه کړې ده چې یو ریفیوجي کونسل دې جوړ شي او هغې کې به بیا مطلب چې کوم کډوال راځي هغې به خپل کیسونه جمع کوي دغه کیسونه به بردل کېږي او هغې په حق کې کوم مثل د دې ریفیوجي سټېټس کا اکسپټ شي د هغې نه پس به دلته به هر قسم حقوق حاصلي دلته د کاروبار دلته د روزګار نو هغه به دله یو لیګل پروټکشن ورکړي چې کوم اوسه پوره نه و او د هغې نشتوالي د وجې نه د ده یو ډېر لوی استحصال روان و په هر طریقې سره مطلب ظلم زیاتی روان و جیلونو ته او ناجایزه فایرونه او کیسونه او بیا د ډېر وخت نه که څوک دلته کاروبار کوي په خپل نوم به ځمکه نه شو اخیستلی نو دا ډېر چې کوم بنیادي انساني حقوق دي د هغې تحفظ به ورکوي او داور صاحب که موږ وګورو په پاکستان کې قانون مخکې هم لکه په ډېرو شیانو کې قانون شته خو په هغه باندې عمل نه کېږي نو دغه قانون هم که د کډوالو لپاره پاسي یا جوړ سي نو په هغه د هغه باندې به بیا د عمل لپاره څه کوم میکانیزم کوم داسې کړنلاره به وي چې په هغه باندې بیا عمل هم وسي ګور اخو یو عمومي رویه ده دلته ریاست تقریبا کار پرېښی دی انسټیټیوشنل بریک ډاون دی مطلب په عدلیه کې وګورئ په فوج کې په پولیس کې وګورئ دلته د پارلیمنټ چې څه حال دی اخو اورال د پاکستان یو عمومي یو مسله ده خو موږ دا وایو چې کله یو قانون د یو شي دپاره جوړ شي نو بیا هغه مخکینی چې کوم تر اوسه پر احتصال به کولو یا پولیس دی یا نور چې کوم د دې لا انفورسمنټ والا فوج دی اف سي ده نو هغې ته کم از کم دونه د دې په ذهن کې دا خبره چې د دې کیسې دپاره څه قانوني تحفظ د دې خلکو شته دا سبا عدالت ته هم تېر شي هلته د خپل حق تپوس کوي شي نو زه دا وایم چې مثال تر ډېر حده پوره به په هغې کې کمی راشي اوس خو دا ده چې مثال دا فری فار آل خبره چې څوک هم راځي په کومه طریقه سره دې سره ټریټمنټ کوي هېڅ قسمه تپوس پوښتنه نشته نه هېڅ قسمه قانوني تحفظ د دې شته نو تر ډېر حده پوره به دا مسله حل شي نور خو یو عمومي مسله ده هغه د پاکستان ولال روانه چې ادارو دلته کار پرېښی دی خو هغه خو مثال دا ده چې د ټول خو په دې کې دا ده چې تر ډېر حده پوره به د دې مسله کمه شي